نور نه پدې سوشل میډیا ډېر خلک وي چې دا هغه مبتدی چې د ټول عمر د پټکی پامالی کړی دا د پټکی بیزتی کړی دا بعض خلک پکې داسې خبرې هم کوي چې یار دا مبتدی نه دی دا د مبتدی په نوم یو داغ دی دبه ده هغه خلکو ته شوی کوم غمونه دې پهړه تیر کړي دي د عمران خان په وجه باندې دي څه تکلیفات راغلي بس دا خو ښکاره خبره چې حق سپور کې په حق کې سختې ته ور ده جیل ته پکې لاړه ما یو دوه هفتې مخکې پکې کسان ورم بره کسان په ډانګو باندې سر ده مات کوم لاړ څه که نه موبایل رامې کې یوړو پټکې که نه خو دا سختې برداشت شوی خو انشاءالله تعالی دا ټیم به راشي په ان معلوسته یوسه چې عمران خان به جیل نه کولاو شي او د پاکستان وزیر به جوړ شي بیا به یو بهار به وي د خیر سه سلام علیکم ګرانو ملګرو صادق خان تورې مو کاری صاحب سره ولاړې ما چې جوک تر جوک د چکم دینو ټول عمر د پیچای سپورټ کړی د عمران خان چکم دی یو سپاسالارم ځانته وي د عمران خان یو غازیم ځانته وي د عمران خان یو ما بس هر څه ځانته وي د سره څه حادثات راغلي دي په دې ژوند کې چې کله د عمران خان سره د مینې اظهار کړی دی ته کم قسم پړاوونه راغلي دي کم تکلیفات ته برداشت کړي دي ټول دې ویډیو کې سره شریک کوم هری صاحب سلامونه وعلیکم السلام څنګه حالات ښه شکر دی موږ ته مرحبا وایو خوش آمدید وایو په خیر علی وایو د مندر تر علی مننه جی ډیر مننه هری صاحب په لږ باندې دې شو دي څه تکلیفات ته پړ تیر کړی دي زمبتی ما یا نه ما دا په سلام ما استادان کوي دا ما مقتدیان به کوي دا ما شاګردان به کوي خلک په ډېر څه وایي خو مونږ چې څوک پیژني مونږ چې کم جمعات تل ساتو لکه خامہ خبر چې حق سپورټ کوي کنځري به تکیږي ردی بل به تکیږي مولانا مودودی رحمه الله تعالی او علم تیر شوی دی او چې کله نیک کار کوي د حق بل راځي په تاسو په کنځلي ردی به تکیږي که په تاسو کنځلي ردی به نه کیږي تا الله ته قبول نه چې کله تا خپل په توان تلقید کوو ته پوه شي الله قبول کړی ما دره ته وایي چې عمران خان اوس نالو ختم شو پارٹی ختم شو هر څه ختم شو اوس به څه کوي عمران خان خو ختم نه دی دا د خلکو خبرې دي ان شاء الله تعالی چې کوم سره شوی ده د پاکستان په چار څو کې ان شاء الله او چې کوم د عمران خان دی او د دې جنډې د به څه مونږ ونتي رو عمران خان په به ان شاء الله د اسلامیه جمهوریت او پاکستان وزیر اعظم دی مدا تکلیفات به برداشت کې چې تر کې وي که مال مر راځي مر د ما غ مر قبول له فما سخت راځي زما مال زما جن هر څه په عمران خان قربان دي ما دې قتل کې ما دې پانسي کې ما دې جلد دن کې په عمران خان را بهر کې ادم موږ مستقبل له زمون ته ماشومان مستقبل له شوې کاری شه بار کې شوې قاری ته خو ماشاءالله د پی ټی ډیر غټ سپورټر دی او عمران خان ډیر زیات خوخی د دې کې خبره وکړه دا تکلیف زمون خدای د علاقې سره دی دا هر څه په تیر شوی دي او دا مخکې کې کله و جمعه ولا ما سره وو خو هغه ته پته ولګه چې حقیقت دغه کې نشته لري او کوم حق لا چې دغه عمران خان دی به وشري دا راغله عمران خان پالټه ده رینجر را سره ولاړ دی او مفتی صاحب هم ولاړ دی ماشاءالله دا د سوشل میډیا ډېر نامې ګرامې شخصیات دي او په ښو ټکو کې یادېږي ښه الفاظو کې یادېږي رینجر څنګه یار خیر دی تاسو خو کاری صاحب د عمران خان دی او ډېر غټ سپورټر دی عمران خان باندې شرم ورکوي څه سوې عمران خان خسړې دی او بالکل خسړې ها ته کوم پارٹی سپورټ کوي مونږه مې عمران خان سپورټ کو ها دا ونه عمران خان دون خلق و خی تا خلق ی روکی خودی روکی گی نا تا خلق و در لونو نا نوزی با دا مینه ده کن هر چه سر خپل مینه تا خون مینه کلی ده کن آه دیره کن ده کن خالی تورو بایی زمان چی سمر محبت ته زمان زیاد محبت ستاسو ده عمران خان سره الله حضیر نادیر وگرا عمران خان سره محبت شتا کنشتا ملاقات ما پیس ٹو پیس کرے بس عمران خان محبت اغیره چې په حرم شریف کې کوم دواګانې کې دوا ده خو دواګانې کې ماشومان ته کې لوي ته کې مو شي خامخه دوا به قبليږي